روا مال دے زمائی خرج دے پر رسول اللہ دا دا محبت او دا قیمت خبر اللہ پختنوں کی بکم پختون دا ہوئی سترگ دے زمائی دیدار دے رسول اللہ ابو لہب پا مسجد حرم مال خرج کاؤ ابو لہب پا مسجد حرم مال خرج کاؤ مسجد حرم پہ امام خرچ وکاؤ مسجد امام پہ امام او یو شخصیت او راشی یو ہستی دا چھ پا مسجد خرچ کئی دا مسجد پا مولا خرچ کئی اگر تا دا کائنات ابو بکر صدیق وانی ابو بکر صدیق دری خبری کر دری وارا وارا توانچو ابو بکر صدیق نمبر ایک ابو بکر صدیق وی روا مال دے زمائی خرچ دے پا رسول اللہ تاسو به څوک دا وچې مال دي زمای خرج دي په مولای نشته نشته ما ته پته ده خپه کېږې ما کلک کېنې څه ته مال دي زمای خرج دي په دوکانې مال دي زمای خرج دي په پلاسۍ مال دي زمای خرج دي په مارکیټي مال دي زمای خرج دي په پټي مال دي زمای خرج دي په کټي مال دي زمای خرج دي په مای مال په ما زما خرج په ما هغه ابوبکر صدیق ابوبکر صدیق مال دي زمای خرج دي په رسول الله صلی الله علیه او دغه خبره څوک ابو بکر صدیق نور دے زمائی اللہ اکبر اللہ اکبر ابو بکر صدیق دا دا محبت او دا عقیدت خبر اللہ پختنوں کی بکم پختون دا ہوئی چو نور دے زمائی توجہ ابو بکر صدیق نور دے زمائی پا نکاح کے لئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم توجہ او دریم خبر اصل کرا ابو بکر صدیق وی سترگ دے زمائی اللہ اکبر ابو بکر صدیق وی سترگ دے زمائی دیدار دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی سترگ زمائی خوچے قتل او دیدار دے رسول اللہ او پختون تا سوائے تو آئے سترگ دے زمائی دیدار دے ڈبل زیرو ہی پتا دا پندو نا پیجرم دا پندو نا توجہ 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 دیو جنا مال پا دین خرچ کا پا اسلام خرچ کا اولاد بچوں نا علمان حفظان جوڑ کا